ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل الله الأمر جميعا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم عليه. رب العالمين مخکې د علیمانو د انجام ذکر فرمایا او نبی علیہ الصلوۃ والسلام له تسلی مضمون چې دی هغه نازل کو او صلی الله جل جلاله د مشرکین د اعتراضاتو جواب ورکړي چې هغه قسمه قسم مطالبه کولې چې تر دې قران مجید په ذریعہ باندې دا غرونه دي جن التبو زمون په دلته په دې مکه کې منګه کس کارل ځان لکو نو دا غرونه لار کړی دي چې نبی سي ته دونه ویجو د قران صحیح کتاب دی استاد طرف ویجو د الله طرف راغلی دا خبره زمون منظوره کا او دا زمکه مونږ ته بالکل هوا راکړي چې دلته پکې مونږ پټی ځان لکو ځان د بیکار کروندې کو دلته رال نهرونه بوزو براته نشته ډېر تکلیف ته راته نو مونږ نهرونه پکار دی غیلان دی او پټی شي او دا مطالبه به کولې او د سکارو کې د قران په ذریعه سره زمکه د دوه ټوټه کا چې زمونږ هغه مړ شي خلک بیا را ژوندې شي او مونږ هغه سره خبرې اترې وکړو دا مختلف شرایط او بیهوده اعتراضات کول نو الله جل جلاله په دې آیات مبارکه کې د غلط فرمایشونو باندې رد فرمایو چې کتاب چې د الله جل جلاله د هدایت کتاب دی دا ردی لپاره نه درغلی تاسو وایي چې موږ له دا ژوندې کو دا لمړه کو دا کروندې سره تعلق نشتی کما تاسو ته یو سړی وایي اسمان ته سپومې ته خېجم نو الله تبارک وتعالى دا چاته نه وایي سپومې ته ولې مخې جاو ورته مخې جاو بره مزه او کته مزه هغه مارسه پیدا کړی ته کم تر تل شي ځان لپاره ګرځه دې سره زما سکار نشته دی دې ته وګور چې ما د سپومې او د انور پیدا کړی دي دومره سونه کرونه زرګونو باندې وشو د سپومې او د انور په تګ راتګ کې څه قسمه چینجز نه راځي اق ټیم راخیږي اق ټیم پریوزي چې کوم الله مقرر کړی او سب د یو بسره څه قسم ټکراو رانغی نو په واسطه د نظام الله جل جلاله جوړ کړی دی. ولو ان قرانا کچروی دا قران سویرت بیل جبالو چراوان ولشوی پاغی سرغرونا او قطوعت به الارض یا کټکړې شوی پدی باندې زمکا او کلم به الموت او یا خبرې کې د شوی په سبب د دې دا غمړو سره بل الله الامر ولالت فرمای په دې مړو سره نو بیا به هم دوی ایمان نو راوړي الله کدي سمې کړه هم نو به ایمان نو راوړي ځکه دا دی سیدان دي ضد چې د ختميږي بل الله الامر جميعا بلکې خاص الله لرټور اختیار دی افلم ییأس الذین آمنوا آیا نپویږي کسان چې ایمان راوړي دي الله یشاء الله کچری الله غختله څنګه جبرن پزور لهدن الناس جميعا نو الله با هدایت کړي وي ټول انسانانو ته ځکه بای پورس خو الله سره کول شي الله قدرت د الله طاقت دې الله نه کوي ولا يزال الذين كفروا مشبوي كافران تصيبهم چرسی بدویتا بما صنعوا قارعه فوجد کارونو چې دوی کوي تکلیف او عذاب او تحل قریبا من دارهم یا بنازلیږي دغه عذاب نږدې د کور د دوی ته حتی تر دې پورې یاتی وعد الله تر دې چې راشي وعده د الله ان الله بشک الله لا یخلف الميعاد خلاف نه کوي د وعده خپلنا نو فرمایي چې الله جل جلاله د دوی دا کتاب چې الله دوی کوم مطالبه کړی نو رب العالمین د پاره نو بلکې کتاب د دې لپاره را لګل چې دوی دا گمراهی لري کو هدایت طرف ته راولي او شرک او کفر په ختم کی ظلم په ختم کی عدل او انصاف په راولي
نجاست په ځای باندې پاکی راولي او د بد اخلاقی په ځای باندې اخلاق حسنه پیدا کی. نزول قرآن مقصد دا دی کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا آیاته ولیتذکروا اولو الالباب. قرآن مقصد دا دی د پار نازل کړی عظیم شان کتاب دی چې دی برکت او پدې کې غور او فکر وشي او پدې باندې عمل وشي. لتخرج الناس من الظلمات الى النور، دې لپاره چې خلق د تیارونو رڼا ته راوځي. قرآن مقصد دا دی. حضور صلی الله علیه وسلم فرمای چې الله جل جلاله حضرت داود علیه السلام باندې د قرآن لوستل چې دی هغه آسان کړو. وی خپل خادم ته به حکم وکړو چې ته اس ته استنبل چې دی د دې نه راوباسه او د هغې زین چې دی هغه ورته ورغورځوه. نو حکم به د دا وکړو او د به د زبور تلاوت شروع کړو. نو چې څو پورې به خادم اس تیارو سوارلی به تیارېده د به پوره زبور تلاوت کړو. د انبیاو کار داو. نو د قرآن عظیم متعلق هم دغه راځي. بعضې خلکو باندې الله خاصه مهرباني وي چې په لږ وخت کې قرآن ختم کړي او بعضې داسې وي چې په ډېر وخت کې ختم کړي نشي ختمولی. نو الله جل جلاله د قرآن عظیم دا صفت بیان کړی دی چې دا ډېر لوستونکی کتاب دی، ډېر زیات لوستونکی کتاب دی. د دې وجې نه د قرآن اطلاق چې دا په زبور باندې هم شوی دی. زبور باندې مو ویلی شوي دي. زبور ته قرآن ویلی شوی دی. داود علیه السلام لوستونکی کتاب څوک لولي بس هغه ته، لیکن د قرآن خپل وجه د دې وجې نه ښودی چې دا قرآن عظیم ډېر زیات لوستلی کېږي هر ځای کې هر موقع باندې. او قرآن فرمایي دی سورة یونس کې چې قد جاءتکم موعظة من ربکم وشفاء لما فی الصدور. ستاسو د رب د طرف نه دا د نصیحت او د روحاني بیمارو دپاره او د انسان عقلی او روحاني ضرورت دپاره الله قرآن نازل کړی دی. او سورة انعام کې الله فرمایي قل انما الآیات عند الله وما یشعرکم انها اذا جاءت لا یؤمنون. ای پیغمبره ته ووایه که ټول نشانې د الله سره دي څنګه چې غواړي ظاهر به کړي او تاسو ته څه معلومه ده الله جل جلاله نشانی په څه طریقې سره راولي. نو الله تبارک وتعالی په آخر بل آیات کې فرمایي چې کچرې رب العالمین غوښتل نو دا خلک به ټول مسلمان کړي. ولې ځکه د الله فیصله ده فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر. د چا خوښه ده سورۃ کهف کې راځي که مؤمن کیږي که کافر کیږي. ما ته هر څه واضح کړي دي. او بیا بل ځای کې الله فرمایي ونبلوکم بالشر والخیر فتنه. سوره انبیاء کې راځي الله د بدو سره انسان ازمایي د نیکو سره هم ازمایي. اوس که بای فورس خبره شي نو بیا به د دې نیکو دې ته ضرورت نه به د هغې اجر ته ضرورت نه به د هغې سزا ته ضرورت ځکه دا خو به الله تعالی په زور باندې کول. نو نه الله جل جلاله انسان ته اول پوهه ورکړې ده او د پوهې نه بعد ورته بیا اختیار ورکړی دی چې دقه شانې طریقې سره ژوند تیاری نو ته به دا میلاویږي. او الله فرمایي وتحل قریبا من دارهم. نو دې متعلق راځي دا مشرکین چې دا به همیشه په جنګونو او په یرو او په ترا کې پراته وو چې دا مسلمانانو باندې کله راځي او څنګه به راځي او په څه طریقې به راځي او څنګه به بدل لري. نو په 6 هجري واقعه موجوده ده د صلح حدیبیه واقعه ده. الله جل جلاله دغه مسلمان د هغې نه وروسته راوصل په دوی باندې او باقاعده هغه پکې دغه چې څومره تکلیفونه او څومره برداشت دو کړو بیا هم الله جل جلاله نبی علیه السلام راوستو سره د مرګرو او داسې بیا راغی لکه سړی چې په سړي باندې سي ناڅاپه راوخیږي دقه شانتې او ټوله مکه چې دی فتح کړله رب العالمین له عجیبه او عظیم شان چې دی قوت ورکو. نو دا خو ورځې د الله تبارک وتعالی بدلی او الله جل جلاله فرمایي چې دې خلکو ته بیا پته ولګي چې دا د دوی دنیا کې څه کول او څه مقصد د پاره راغلی او مقصد دو ير کو الله ولا سبا الله او سزا ورکړه. ولو ان قرانا سویت کچری دا قران چران ولشوی بالجبال پاغي سرغونه او قطعت بالارض او یا کټکړې شوی په دې باندې
زمکا او کلم بالموت یا خبر کې دې شوي په دې سره دا غي مړو سره بیا هم دوی ایمان نو راوړي بل لله الامر جميعا بلکې خاص الله لره ټول اختیار دی افلم یاس الذین آمنوا ان پویګه کسان چې ایمان راوړل دي الله یشاء الله ک الله غخته پزور لا د الناس جميعا والله بيدات کړه ټول انسانانو ته ولا يزال الذين مشي کفرو کافران تصيبهم چې رسیب دوی ته ما سونو قاریاتن په سبب دا کارونو چې دوی کوي تکلیف وتحل قریبا من دارم یا بنازلی کې غاظاب نزدې د کو د دوی ته حتا یاتی وعد الله تر دې چې راشي وعده الله ان الله بشک الله لا يخلف الميعاد خلاف نه کوي د وعده خپلنا